د لوی څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د نګین الغاز تلویزیون درنو لیدونکو په ځانګړي ډول د ځوان فکر خپرونې مینوالو په سلامونو مارکلی کوم. هیله مند یم چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. بلې عزیزانو بیا هم د یو نوي خپرونې سره او د یو نوي میلمه سره ستاسو درنو عزیزانو په درانه چوپړ کې حاضر یو. زموږ د نن ورځې میلمه جاوید شنډنوال د زاول ولسوالۍ مخکینی د ثبت نفوس مدیر او همداشان د حقوق قضایي څخه فارغ ځوان د سره به د ستاژ قضایي په اړه بحث کوو چې د خپل ستاژ څه معنا څه مفهوم او دا د ځوانانو لپاره او هغه خلک چې د حقوق څخه فارغېږي د هغو لپاره څومره مفیده واقع سوی دی. شنډنوال صاحب ډېر ښه راغلاست. مننه وراره کور ودان. سلامونه تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو ته او ستاسو د تلویزیون طریقه ټولو مینوالو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله مننه چې خوشحاله او بد اوسئ. مننه. خیر اوسې. د لومړۍ پوښتنې په حیث غواړم درڅخه وپوښتم چې د ستاژ قضایي څه مفهوم او معنا لري او بل دا چې خپله دا قضا یوه نوې پدیده ده او که نه پخوانۍ پدیده ده. مننه. دغه موږ ستاژ قضایي لرو او قضا چې د خپل یو نوې پدیده نه ده. تقریبا 1400 کاله مخکې د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په دورې کې هم دغه قضا موجوده وه چې په راس کې خپل حضرت محمد مصطفی قرار درلوده او د خپل کومې پریکړې چې منځ راتلې د خپل حاکمو او پریکړې کولې. او ستاژ قضایي چې د خپل دام یو فرانسوي کلمه ده چې خپل د کار زده کول د خپل یو شخص روزل دا او دغه شخص آماده کول یو اقدام ته کوم د اقدام کول ته یعنی یو شخص آماده کی چې خپل پر حساب قرار ولري د یو عمل تر سره کول د شخصیتونو روزل دا خپل د ستاژ قضایي یو خاص مفهوم ارائه کوي. مننه. شنډنوال صاحب کوم کسان کولی شي چې ستاژ دوره کې ګډون وکړي؟ ستاژ دوره کې هغه کسان کولی شي چې ګډون وکړي چې د دوه پوهنځیو څخه فارغ یو د حقوق او سیاسي علومو څخه فارغ او د شریعت پوهنځي څخه فارغین دنه کولی شي چې د ستاژ دورې ته اپلای وکړي او یا ثبت نام وکړي او په دې بخش کې امتحان ورکړي او د کامیابۍ وروسته خپل تحصیلات ادامه ورکړي او خپل تحصیلات تر سره اخر سرته ورسي. صرف فقط د ستاژ قضایي ته دوه کسان کولی شي، دوه ګروه کسان د شریعت څخه فارغین او د حقوق او سیاسي علومو څخه فارغین کولی شي دې بخش ته ثبت نام وکړي او اپلای کړي امتحان ورکړي. څو کاله کې دغه امتحان اخیستل کیږي؟ خپل ستاژ دوره تیره دورې چې امتحان واخیسته تقریبا 4 کاله 15 کاله دی وزن ده ځکه چې بنابر داسې مشکلات په اساس چې یا به دولت ودی کار ته آماده نه چې امتحان واخلي او یا به زمينه مساعده نه چې امتحان واخلي. تقریبا 4 کاله کې امتحان ونه اخیستل شو چې بیا دغه تیره دغه په دې سکل کې امتحان واخیستل شو. د ستاژ امتحان خپل د ستاژ امتحان کې د دولت هغه خپل دولت ورته آمادي امکانات ورته فراهمي په هر 2 کاله کې امتحان اخیستل کیږي چې په هر 2 کاله کې به یو دوره ستاژ امتحان اخیستل کیږي چې دنه به په اساس د دولت د ادارې د لازمدید په اساس چې څومره کسان ته دوی ضرورت لري په هغه اندازه به دوی کولی شي چې قاضیان یا امتحان وروسته هغه کسان جذب کړي. د ستاژ امتحان څونه شفافه دی ستاسو په نظر په هرات کې؟ شفافیت موږ د شفافیت پر برابر په دې سږ کال کې چې امتحان واخیسته ډېر یو ښه نمونه موږ لرو چې د سږ کال امتحان دی. سږ کال امتحان دومره شفاف و چې موږ یعنی ساری نسته په دغه تیر امتحانو کې د سږ کال دورې ستاژ امتحان ساری نه لري ځکه ډېر شفاف و. کوم کسان کامیاب شوي دي چې واقعا استعداد یې درلود په سږ کال کې د اولین امتحان کې واقعا دوی استعداد درلود خپل استعداد په اساس کامیاب شوي دي. خو متاسفانه چې تیر دورې داسې نه وي. تیر دورې به ورور چې کوم کسان چې وسته درلود هغه کسان کامیاب کېدل مګر دغه د سږ کال امتحان چې ډېر شفاف و هغه کسان چې واقعیت استعداد درلود او دې کار ته آمادګي نیولې په خپل آمادګي سره دی وکول چې د ستاژ دورې د کامیاب شي په دې اولین امتحان کې نو ډېر شفاف و. د سږ امتحان ډېر شفاف و چې په هغه اندازه چې د خلکو غوښتنې په هغه اندازه د خلکو ته شفافیت په نظر ورغی. په هر امتحان کې څو نفره جذبیږي؟ د امتحان پر اساس موږ مخکې اشاره وکړه چې د امتحان هغه کسان چې د دولت موږ د دولت ادارې د لازمدید په اساس یو کال به 100 نفر اعظمي دي 100 نفر دي چې کمی 100 نفر او که یو وخت دولت ضرورت نو اضافه ضرورت ولري نو کولای شي 100 نفر 200 نفر اله 200 نفر دوی جذب کی وسطاج دوري ته یعنی دولت د ادارې د لازمدید په اساس د جذبي امتحان ستاج. په دغه تیر امتحان کې څو نفر جذب د هرات ولایت لخوا؟ په دې تیر امتحان کې تیر امتحان دوه رقم یو هغه چې د فیصدي په اساس کامیاب کېدل بل هم هغه سمیو بعضې کسان د سمی بندي په اساس کامیاب کېدل بعضې کسان د خپل انتخاب په اساس. نو سږ کال د نتیجې ډېر ورکړه د سمی بندي پر اساس و سمی په اساس ډېر کسان کامیاب شوه چې هغه څه چې د هرات د استعدادونو او د هرات د خلکو غوښتنه په هغه اندازه و ستاژ دورې ته جذب ونرسته. خپل ستاژ دوره څو کاله دوام پیدا کوي؟ ستاژ دوره چې د خپل ستاژ دوره 2 کاله ده
چې یو کال چې دی هغه آموزشي مواد دي یا د زده کړې مواد چې دوی به هغه زده کړي چې په هغه زده کړې مواد کې قوانین ټول قوانین دي مجموعه قوانین دي دین تدریس کیږي او حقوقونه دي فامیل حقوق دي د بشر حقوق دي او نړیوال حقوق دي عیني حقوق دي دا حقوقونه متعلق کیږي او دومره دوره یو کال بل دوره دا یو کال دوره کې چې آموزشي دوره ده دوم کال د عملی کار دی په عملی کار کې د خپل دغه کسان چې د ستاج دوره وي د محاکمه تر رسمه محاکمه ته ځي یا استناد محاکمه ته یا ابتدایي محاکمه ته دوی ځي عملی کار کوي په عملی کار کې دوی مثلا یو کال بل عملی کار دی رسم دی عملی کار کی د عملی کار وروسته بل د فراغت د مراسم خپل هم د دوی حکم چې د انسلاخ قضایي ورکی وروسته دوم کال فارغ شي دوی ته انسلاخ قضایي ورکول کېږي د خپل ستر محکمې د رئیس جمهور د فرمان په اساس او د ستر محکمې په دخوا دوی ته انسلاخ قضایي ورکول کېږي هغه سند یا ډیپلوم چې موږ وایو هغه ورکول کېږي دوی وروسته د دولت دخوا پر رسمي توګه دوی ته سند ورکول کېږي او دوی خپل وظیفه تر سره کوي شندنوال صاحب دغه خپل ستاج چې دی 2 کلنه دوره ده 2 کلنه دوره په دغه 2 کلنه دوره کې یو ځوان اشتراک ونی کې د حقوق څخه فارغ یا اشتراک ونی کې دا څنګه کته شي هغه د دې توپیر د سړي سره چې ستاج لوستي دی یا ویلې دی څه فرق داسې لکه ځکه اسمان د کې فرق شته دی فرق په دې کې د کوم کس د فارغ د حقوق څخه دی نو دی د لازمه ده ځکه چې خپل مسلک دی خو په مسلک کې باید دی کوشش وکړي ته د نه ځان ورسي د ځان رسول مهمه ده نه نو هغه کس چې ستاج وي د دې لکه ځکه اسمان فرق د کوم کس چې ستاج وي هغه په قوانینو په اصولو نسبت دغه کس چې ستاج نه دی ویل ډیر هغه لري خبر دی او بل دولت خپل دولت هغه کس ته چې ستاج ویل دغه کس ته ډیر ضرورت لري نسبت دغه کس ستاج نه ویل ستاج نه ویل د نه څه کولای چې قاضي یا په محکمه کې د پاس قاضي القضات د وظیفه اجرا کوي او کوم کس ستاج ویل دغه په است قاضي هم کولای شي چې وظیفه اجرا کوي کوم معنی نه ځکه چې خپل دولت خو ورته رسمي سند ورکول کیږي او کس چې نه دی ویل هغه کوم سند نه دی صرف د لیسانس دوري موقت لیسانس دوري پر اسناد مربوط ورکوي یعنی کار کولای شي په مغه سند نه په محکمه کې په قضا کې بخښ کې کار نشي کولای کوم کس چې ستاج نه ویل کار نشي کولای په نور بخښو کې کار په نور بخښو کې کار کوي ولې کار کولای شي چې هغه ستاج هغه باید حقوقي ستاج وي کوم کس نور اداري بخښو کې کار کولای شي په اداري بخښ کې کار کولای شي چې هغه خپل د مسلک پر مربوط هغه بحث کې کار وکړي لکه معرر موږ کولای شي مثلا کوم کس حقوقي ویلې لیسانس وسی معرر کولای شي وظیفه اجرا کړي ستاسو له نظر دغه دوره مفیده واقع شوې ده که مضره واقع شوې که مفیده واقع شوې څونه مفیده واقع شوې د ځوانانو لپاره د ټولنې لپاره که په دغه اړه څه معلومات راکړي مننه دغه دی چې دغه خپل ستاج قضایي چې دا ډیر مفید واقع کیږي هم په ټولنه کې هم دغه شخص لپاره چې وای یو د شخص لپاره چې وای د خپل تحصیلي کچه د دل وړ زیاده یو اول په ټولنه کې دغه ناقه حکمونو د مخنیوي لپاره اوس یو سړی چې هغه ویلي هغه هیڅ کله د ناقه حکم پر یو مجرم یا پر جنایتکار نه تطبیقي صرف قاضي کولای شي چې دغه ستاج پروسه ویلي او د قوانینو پر مربوط د قوانینو طبق د قوانینو په اساس دی د جزا تطبیقي د قوانینو اصول او د اسلامي شریعت مطابق د ځینې ځوانان ځینې وخت د امتحان د ستاج په امتحان باندې نیوکې هم کوي یا ته په دا تیر امتحان باندې هم نیوکې ولې ځینې ځوانان ول چې دا شفافه نه دی هغه خلک جذبېږي چې واسطه لري ستاسو نظر څه دی تاسو مخکې وویل چې نه د امتحان ډیر شفاف و نو ولې دا ځینې ځوانان سر ټکوي چې د امتحان شفافه نه دی داسې خبره ده چې موږ داسې دغه خبره چې مخکې ویل ما دی د وسطي او د وسطو د خبرې هغه مخ د ورو کې صدق کوله زه خپل شاهد یو دغه دغه دورې څخه یو شاهد لرم چې زموږ مصنفي وو نو د امتحان ورکړی و چې نه یې وسطه درلوده او نه یې شی نو ما مخکې د سره خبرې وکړې او دی ورته کامیابه شوی نو دا یو اصلي نتیجه ده چې د نه وسطه درلوده او نه یې کوم کس وسطه کړی او نه کوم غټ اقتصادي درلوده دی ودې پروسې ته کامیاب وسو نو دې څخه معلومېدله چې دغه پروسه یعنی په اعظمي کچه دا شفاف و د کې کوم وسطه او دا خبرې په دې دورې کې نه چلیدل یعنی ستاسو باور دی چې دا امتحان شفاف و په دې کې بالکل زموږ دغه باور دی چې دغه امتحان یعنی تر دې شفاف امتحان نه راځي د خپل د ستاج په امتحان په اهمیت خو هم بحث وکړي چې څونه اهمیت لري دا د کومو خلکو لخوا څخه بررسي کیږي کومو خلکو تر نظارت لاندې د 2 کلنه دوره مخته ځي د 2 کلنه دوره یو دغه خپل جامع جهاني د دې لړکرنې حمایه کوونکي د چې د جامع جهاني حمایه کوي بل خپل دغه د ستاجران چې د قاضي القضات محکمې دغه د بررسي لاندې دي
د سترې محکمې د حاکمانو په اساس د دوی د رهنمایي په اساس د دوی د درس او د دوی د هغه په اساس دوی کولی شي د سترې محکمې د ریاست د لاندې دوی خپل دغه تحصیلي کچه او دغه خپل ستاج دوره مخته وړي. یعنې یو خاص کریکولم لري؟ خاص کریکولم لري، بله. دا کریکولم یې څومره مطابق دی د نصاب سره، د اوسني شرایطو سره څونه مطابق دی؟ کریکولم چې د خپل نصاب چې دی مکمل زموږ د جزایي قوانینو مکمله کریکولم ورته تدریس کیږي، جزایي قوانین، او زموږ خپل د داخلي قوانینو مکمل قوانین هلته تدریس کیږي، کوم حقوقي مسایل چې دی هغه هلته تدریس کیږي، او د خارجي حقوقو څخه موږ د خارجیانو لکه حقوق بشر نه موږ حقوق بشر هم هلته ژوندي نمونې لرو چې هلته تدریس کیږي او هلته دغه ستاجران په هغه آګاهي ترلاسه کیږي. نو دا خپل داخلي قوانین او خارجي قوانین هم په اساس د دغه لازم دي د دوی د درس پر کریکولم پر مربوط هغه تدریس کیږي او اکثریت داخلي قوانین هلته تدریس کیږي او ترسره کیږي. د خپل د ستاج په کریکولم کې تاسو خارجي قوانینو ته اشاره وکړه او ځینې نورو موضوعاتو هم اشاره وکړه چې فکر کوم دغه مسایل په 4 کلن دوره کې هم تر یو حده تدریسیږي. نو تفاوت څه دی؟ هلته هم تدریسي او دلته هم تدریسي، 2 کلن اضافه وخت ونیسي او طبعا چې په دې باندې به یو سرمایه‌ګذاري هم کېږي، مصرف به هم کېږي. نو دې ته څه اړه ده چې په 4 کلن دوره کې دا لوستل کېږي؟ یو موږ تاسې داسې ابتدایي تدریس لري، یو هغه نهایي تدریس. موږ تاسې په پوهنتون کې 4 کاله دوره دغه خارجي قوانین هم ستا خبره موږ تدریس کوو یا حقوق تدریس کوو، یعنې په هغه اعظمي کچه چې موږ باید هغه موثق معلومات پیدا کړو. په دې 4 کلن دورې کې موږ تاسې نشو کولی چې په هغه اندازه چې موږ ځانونه ورسو نشو رسېدلی، ځکه موږ تاسې په 4 کلن دورې کې په هر کال کې یو مضمون یا 2 مضمونه موږ تاسې د قوانین لرو، نور د خارجي مضامین دي. نو خپل هغه ستاج قضایي دی چې موږ زو صرف قوانین دي، صرف قوانین او حقوقي مسایل دي. یعنی په دې د خپل د قوانینو په اړه په 4 کلن دوره کې څه نه لوستل کېږي؟ لوستل کېږي. موږ چې 4 کلن دوره کې هم په هر سمستر کې یا په هر کال کې 2 مضمون یا 3 مضمونه موږ ته تدریس لرو، لکه اساسي قانون، مدني قانون، دا موږ ته د تدریسي او اصلي منبع ده چې موږ باید تدریس کو نه، خو دا تدریس کېږي په هغه اندازه چې باید تدریس په 4 کلن دوره کې نه تدریس کېږي، په هغه اندازه چې موږ تاسې هغه آګاهي لازمي موږ تاسې په 4 کلن دوره کې نشو کولی. 2 کلن دوره صرف موږ ویل چې 2 بخشه ده، یو عملی کار دی چې عملی کار ډېر نتیجه ورکړې ده، او بل هم آموزشي مواد چې صرف قوانین او حقوقي مسایل دلته موږ تدریس کوو. نو دا ستاج دوره چې ده ډېر مفیده ده، هغه کسانو ته مفیده ده چې قاضي کېږي نه، دی قاضي کېږي، دی کولی شي په خپل په اعظمي کچه دی خپل معلومات په دغه دوره کې ترلاسه کړي. دغه خپل د عملي کار په اړه مباحث وکړه، کېدای شي چې دغه عملي کار د 4 کلن دورې سره هم یوځای کړو، یعنې 2 کاله اضافه وخت چې دلته یو ځوان تیروي او بیا راځي د ستاج دوره وایي، ستاسو نظر څه دی چې دغه دوره د هغه 4 کلن دورې سره یوځای سي او په هغه 4 کلن دورې کې دغه مواد چې دلته لوستل کېږي او دغه عملي کار چې مخته ځي که دغه 4 کلن دورې سره یوځای وي، بهتره نه ده په دې چې 2 کاله وخت چې د یو ځوان راځي په ستاج برنامې باندې خپل 2 کاله وخت تېروي، هغه کولی سي ماستري ونیسي او خپل تحصیلي کچه لا هم لوړه کړي؟ یعنې ستاسو نظر څه دی په دا 4 کلن دوره کې نه کېږي چې دغه د ستاج برنامه هم عملي کړي د پوهنتون په دوره کې؟ داسې خبر ده چې موږ تاسې یو خو د امتحان د کمکري امتحان په اساس ته کوم کسان چې پوهنتون ته کامیابه کېږي دا خبره ده. یو دغه چې د ستاج دوره چې موږ مخکې هم وویل چې دا یو لازمي شرط د قاضي دپاره دی، څوک چې قاضي کېږي لازمي، د افغانستان اجازه قانون کې هم دا راغلی ده. نو دا یو لازمي عمل اصل دی چې باید کوم کس چې قاضي کېږي ستاج ووایي. نو دا به ستا خبره چې دی به د 4 کاله او د 2 کاله سره یوځای سي، دا یو خو وجه مې زیات دی. زه کولی سم چې د پوهنتون څخه فارغه سم یو بل کار ته ورسم، ستاج قضایي ته وخت ونه لرم، یا فرض مثال زه آمادګي نیسم، نو دا هغه کسان چې پوهنتون وایي دوی کولی شي چې آزاد مسلک هم وکړي، د بعض خوښه نه دی. بعضې کسان خوښه یې دا ده چې امتحان ورکړي څارنوال شي، دی حقوقي ستاج وایي، قضایي ستاج سره علاقه نه لري. زه ستاج قضایي سره علاقه لرم، زه چې پوهنتون خلاص کوم ستاج قضایي ته ځم، نو دلته دا 2 مخالف سره دي نه، یو حقوقي ستاج لري، یو قضایي ستاج لري. نو بعضې کسانو خوښه ده که د اول دا ستا خبره سره یوځای شي، دا داسې کېږي لکه اجباري اصل چې باید قاضي شي. نو که دومره قاضیان موږ تاسو فارغه کړو، بیا به حقوقي څارنوال ته هم ضرورت لرو او نور مسلکو کې اداري بخشو کې هم موږ ته ضرورت لرو. نو دا بهتره یو دغه پروسه بهتره ده چې 4 کاله سیوا سړی ووایي، ځکه سړی آماده کېږي، آماده دی لپاره د دغه بلې وروستنۍ مرحلې دپاره
صرف دغه د ستاج قضایي دپاره د پوهنتون یا حقوق چې دی یا د لیسانس دوره چې ده سړی اماده کي واغ بلې دورې ته لکه مکتب چې سړی اماده کي پوهنتون دورې ته یعنی دلته خاصتا قاضیان جذبیږي قاضیان نیول کېږي څارنوال لپاره بیا کوم شرط نشته کوم ستاج نشته موږ حقوقي ستاج هم لرو حقوقي ستاج کې هم کولی شي چې دغه دوه کسان د شریعت څخه فارغین او د حقوق څخه فارغین دی نه کولی چې په حقوقي ستاج کې هم اپلای وکړي او ثبت نام وکړي او امتحان ورکړي نو دلته د هر چا خوښه چې قضایي ستاج ته به امتحان آمادګي نیسي او که حقوقي ستاج ته د دوه دواړو په مابین کې تفاوت څه دی حقوقي ستاج او قضایي ستاج بله تفاوت یې دا د حقوقي ستاج چې دی خپل حقوقي ستاج چې دی د قاضیانو روزل حقوقي ستاج چې دی دا د څارنوالانو روزل قضایي ستاج د قاضیانو روزل یعنی وخت زمان او کریکولم ډیر فرق سره کوي وخت زمان دا هم 2 کاله دی هغه هم 2 کاله دی کریکولم څنګه کریکولم یا دا کریکولم چې دلته حقوقي مزاین هلته به صرف د څارنوالي پر مربوط هر څه د خپل مسلک دغه قضایي ستاج لږ عمومیتاره دی تر حقوقي ستاج حقوقي ستاج څه محدود کېږي څه په څارنوالي پر مربوط او قضایي ستاج چې دی دواړو شعبو ته ارتباط نیسي یعنی څوک قضایي ستاج ولولي هغه کولی شي څارنوال هم سي دقیقا ولې څارنوال نشي کولی قاضي سي نو خپل د دواړو دورې چې ولوستل سوې قاضیان چې جذب ولا د دې وروسته دوه اړیو ته خاصه درجه تعینېږي که نه بس ټول په یوه سطح فارغېږي نه اړیو ته درجه تعین کېږي دا خپله ستاج چې موږ مخکې وایي د دولت د لازمدید په اساس موږ قاضیان جذبېږي نه نو کله چې یو قاضي جذبېږي د 2 کلن دوره تېري خپله د دولت د خوا تعینه بست دی د دولت د خوا تعینه بستېږي په اساس د قاضي د استناف یا د ابتدایي یا د نمرو په اساس د لیاقت په اساس لیاقت پر اساس هغه هم د لیاقت پر اساس دی هغه هم د لیاقت په اساس تعین کېږي هغه هم یو مجموعي امتحان لري لکه موږ چې اوس ادارې کې امتحان اخلو مختلفو بستونه لرو نه نو هغه هم دغه موږ چې 4 ولایت چې دی په اساس د استناف محکمې لرو نه نو هغه امتحان اخلي کې د امتحان وروسته هر سړی په هغه اساس د پیسې د نمرو هغه دغه ته استول کېږي او کامیاب کېږي په اساس د انتخاب هم دی یعنی وروسته له چې ستاج دوره تېره سو بیا که چیرې یو بست اعلانېږي هلته عمومي امتحان د دوی څخه اخیستل کېږي یعنی 100 نفره چې اوس په هرات کې 6 کال جذب سي دا 100 نفرو ته ټول ته کار ورکول کېږي په قضایي بخش کې که یا بیا دوباره امتحان ورڅخه اخیستل کېږي او هر چا چې لیاقت درلود دی د 100 نفرو ته ټول ته په قضایي بخش کې وظیفه ورکول کېږي تعین بستي د دولت خوا ده د ستر محکمې د خوا د تعین بست کېږي د رئیس جمهور د فرمان پر اساس د تعین بستي بسونه چې اداره ضرورت ورته لري فرض مثال مرتس د فراه ولایت کې استناف محکمې کې استناف محکمې کې کوم قاضي ته ضرورت لري هغه خپل د دولت د خوا تعین بست کېږي او فراه ته استول کېږي نه نو هر ولایت د هر ادارې پر مربوط هغه کوم کس چې د دولت د خوا تعین کېږي تعین بستي مکمله د ستاج قضایي د دولت د خوا کېږي په کومو شرایطو باید یو ځوان سمبالي چې د قضایي ستاج لپاره یا د څارنوالي ستاج لپاره هغه جذب سي هغه پروسې ته امتحان ورکړي د امتحان لپاره شرایط شته شرایط بله او موږ د ثبت نام لپاره کوم خاص شرایط لرو هر کس نشي کولی چې د دې پروسې ته ثبت نام وکړي امتحان ورکړي موږ مخکې هم ویل چې یو خو اولي شرط چې د حقوقو د شریعت څخه فارغین کولی شي چې د پروسې ته ثبت نام وکړي بل د افغانستان تابعیت ولري تابعیت ډېره مهم مسله ده چې موږ ته ثبات د کوم کس هر هیواد وګړي چې ستاج قضایي ته ثبت نام ورکړي خصوصا موږ د افغانستان وګړي ټول نشي کولی صرف باید لیسانس د حقوق او شریعت څخه وسه بل د افغانستان تابعیت ولري دا ډېر مهم اصل دی د افغانستان تابعیت ولري بل دغه کوم کس چې ورته مراجعه کوي یا غواړي چې امتحان ورکړي هغه سن باید حداقل 25 کاله دی چې 25 کاله کم یعنی حداقل 25 حد اکثر 15 تر 15 لوړه کسان نشي کولی چې د پروسې ته امتحان ورکړي او ثبت نام وکړي او امتحان ورکړي دا او بل دغه پروسه 2 کاله ده چې په 2 کاله کې د تدریس پروسه دغه پروسه ختمېږي نو اوس دغه خپل د ستاج دوره چې ده کریکولم د اسلام مطابق د اسلامي احکامو په مطابق دی که یا د قانون اساسي په مطابق دی دا خبر د مرتضی اسلامي احکام مرتضی د افغانستان د اسلامي جمهوریت افغانستان یو مهم اصل دی چې باید تطبیق او بل هم د قانون اساسي مرتضی عمومي قانون دی چې ټول قوانین په بار کې نیسي اساسي قانون پر مربوط دي دا دواړه شرایطو په اساس کله کله د حنفي فقه په اساس هم مرتضی فیصلې لرو او فیصلې ترسره کېږي صرف اسلامي احکام په نظر کې نیول کېږي او د اساسي قانون ارتباط پر ترسره کېږي جزا قوانین په نظر کې نیسونه د جزا قوانینو په اساس ترسره کېږي دواړه اصل مهم دي هم اساسي قانون او هم اسلامي احکام یعنی څنګه کېدای شي دوه اصله په
یوه قضا کې سره ځای پر ځای کړو. شاید ځینې مسایل وي چې په قانون کې راغلي وي هغه به شاید د شریعت سره څه مخالفت ولري، که یا د قانون اساسي شریعت مسایل دواړو ته په کتو سره دوی تصمیم ونیسي، نو ستاسو نظر څه دی چې دا تصمیم به قاطع وي؟ قاطع و. موږ د اساسي قانون خبره د اسلامي شریعت د قوانینو مطابق جوړ شوی دی. موږ د اساسي قانون د اسلامي شریعت مطابق جوړ شوی دی. هیڅ کوم داسې طرز العمل یا ماده یا مقرره یا لوایح پکې نشته چې د اسلامي شریعت مخالف وي. یعنې د شرعي لحاظ کومه ستونزه مشکل پکې نشته په دې قضا کې. شنډنوال صاحب د خپل سوالونو پوښتنې خو ډېر راسره پاتې سوې او په دې اړه باندې ډېره مهمه موضوع ده چې خپرونې هم ونیسو، لا هم وخت به لا ډېر کم وي په دې مسلې باندې بحث، خو موږ د وخت د کموالي سره مخ یو. نو ستاسو وروستی پیغام لیدونکو ته څه دی؟ زما وروستی پیغام ټولو ټولنې ته او ټولو ځوانانو ته او ټول هغه کسان چې په دې مسلک کې غواړي چې امتحان ورکړي او دې مسلک ته ځان سمبال کړي، آماده کړي، زما پیغام هغه دی چې دوی باید په هغه اعظمي کچه چې توان لري دوی زحمت وباسي او دې پروسې ته امتحان ورکړي، ځکه چې دا پروسه یو مؤثرترین پروسه ده د هغه کسانو دپاره چې غواړي په آینده کې د ځان څخه ځان جوړ کړي. نو ما ټولنې ته دا پیغام دی چې خپل ټولنې او کورنۍ ته خپل اولادونه او دې پروسې ته تشویق یې وهڅوي چې تر څو دوی وسې کولی چې دوی خپل دغه استعدادونو څخه وخت ضایع نه کړي، خپل استعداد ضایع نه کړي، خپل استعداد څخه استفاده وکړي. نو ټول ټولنې مې پیغام او خبره دا ده چې دوی خپل اولادونه دې پروسې ته تشویق وهڅوي. مننه شنډروال صاحب چې زموږ خپرونې ته راغسته، الله مارکر راوله او لیدونکو ستاسو څخه مې یوه نړۍ مننه چې د خپرونې تر پایه پورې زموږ سره مل واست. تر بیا چې ستاسو درنو عزیزانو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تاسو په لوی او لایزار الله سپارو. الله مل شي.